اللہ رب العزت پموش احسان دا شموش د جمعیت علماء اسلام ملگری گرز اولیو پدغ جماعت کے مش پیرلیو او بیا لهغه اکابر سره د مور نسبت ته چې د کومو اکابر په ذریعہ باندې د مور سند جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ترسی جمعیت علماء اسلام دهغه اکابر او وارث جماعت تا کومش آزادۍ د پاره جهادونه کړیو او قربانانه نه ور کړیو قبایل دهغه مجاهدونو اولاد دا پیرنګانو خلاف د آزادۍ تحریک قیادت خو په هندوستان کې وو لیکن د جهاد سنگر د موږ قبایلی علاقې وې موږ فخر کوو په دې خبرې چې موږ د هغو مجاهدینو او نن چې موږ ځان ته وایو چې موږ آزاد وطن کیو پیرنګای متشتولای دا نو دا د دغو اکابرو د قربانیو په نتیجه کې ده نن چې کومه رڼا موږ ته حاصله ده او د کومې رڼا په نتیجه کې نن موږ دلته سره یو جایو دا هم هغه رڼا ده چې موږ اکابرو او اسلافو بله کړې وه او نن پورې د هغې رڼا په دنیا کې موجوده ده او الله دې تر قیامت پورې په دغه رڼا کې موږ ته په مخ تلو توفیق راکړي. زما محترم ورونو، جمعیت علما چې په هندوستان کې تاسیس وشو نو د هغې د تاسیس په وجوهاتو کې دوی دا لیکلي دي چې اسلام یو داسې دین ده چې هغه په انفرادي او اجتماعي زندګۍ کې د انسان رهنمایي کوي. خو په انفرادي زندګۍ کې رهنمایي دپاره د یو فرد عالم رائے کافی ده، لیکن په اجتماعي زندګۍ کې، په ملي او قومي زندګۍ کې د یو فرد عالم رائے حجت نه ده. هغې دپاره د علماو اجتماعي رائے ته ضرورت ده. یو سړی ده، په خپل مانځه کې یو وسواس ور پرېوت، یو غلطي جندې وسوه، نو دی د خپل کلي مولوي صاحب ته ور منډه کړي، مدرسې مفتي ته ور منډه کړي. مولوي صاحب ما نه لمانځه کې نن دا غلطي وسوه، په دې روزه کې رانه یو غلطي وسوه، په زکات کې رانه غلطي وسوه، په میراث مسلې کې موږ نه سره پوهیږو چې دا میراث څرنګه تقسیم کړو.
نو بیا موږ مدرسې مفتی ته هم رجوع کو، د علاقې عالم ته هم رجوع کو، او بیا هغه عالم چې موږ ته کومه رهنمایي راکړي موږ پرې باندې عمل کوو، او دا موږ ځان لپاره کافي وبولو. لیکن که امت ته مسله پیش اسوه، قوم او ملت ته یو مسله پیښه شوه، نو بیا هلته د یو فرد عالم رای نه کافی کیږي. راسه چې یو داسې جماعت جوړ کړو چې په هغې کې د علماو یو شورایي نظام موجود وي، او په هغه شورایي نظام سره موږ د مسئلې حل راوباسو، بیا اعلان کو، او بیا قوم ته ووایو چې په دغه لارې باندې ځئ، دا د شریعت لاره ده. نو هغې دپاره اول خو علم، تعلیم، تعلم سلسله ضروری ده چې اهل علم پیدا کو. له هغې نه بعد په هغه علم باندې د عمل طریقې جوړې کو. نو دا محنتونه او دا کوششونه د موږ اکابرو کړي، علم مراکز یې موږ ته په لاس راکړل، بیا په هغې باندې د عمل کولو طریقې موږ ته په لاس راکړلې، او نن هغه ټول شیونه موږ ته نن ته موږ او تاسو په لاس کې دي. وحي بنده تر قیامته به وحي نه راځي په چا، لیکن مشوره به وي، شورائیت به د هغې ځای نسی. نو دغه سبب و چې دا جماعت موږ ته دې خلکو په لاس راک. دوه شیونه د موږ او تاسو په لاس کې دي وروڼو، یو د جماعت نظریه او عقیده، او بل د دغه جماعت رویه. موږ د هغو د نظریې هم محافظ یو، او موږ د هغو د رویو هم محافظ یو. کوم منهج چې هغو موږ ته په لاس راکړ، هغه منهج هم امانت ده. نظریه خو به موږ خپله کو، لیکن که منهج هغه نه و، بیا به موږ ته نتیجه په لاس نه راځي، مشکلات په راځي په مخه کې. موږ اکابرو خپله نظریه یو عالمگیر نظام په طور باندې پیښه کړی وه. انسانیت ته پیغام ورکړی و، مسلکی تنازع دای مد نظر نه وی ساتلې، هر څنګه اختلاف شته په دنیا کې، لیکن دغه اختلاف پالل د خپلو ترجیحاتو کې نه وه، یو عالمگیریت په نظر کې و. لکه چې الله رب العالمین تمام مسلمانانو ته او هر هغه سړی چې کلمه یې ویلې ده هغې تعبیر په امت سره کوي، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. خیر امت درته وویل،
लेकिन वो सारा तमाम इंसानियत तदावत वर्कवल उखरजत लिन्नास तमाम इंसानियत बदे पर नजर की खपल व खास इलाका ला दे खास इलाके व खास मसलक और लह मसलक से रवाबस्ता खलक बदे पर नजर की नहीं यामुरून बिलमारूफ मारूफ दि पारे अमर लफ्ज इस्तेमाल कर وينهون عن المنكر او منكر دي پاره دي نهي لفظ استعمال کر امر او نهي ورونه دا په خواسته په مينت نه کیږي په لجاجت نه کیږي دات بار قوت پکاري سیاسی قوت پہ پیدا کرے اگر سیاسی قوت چتا تو حاکمیت پلاس در گئی اور مقام حکومت تو درس ہوئی ذکر رب العالمین فبل زے کی ددگی خبر تعبیر فبل انداز باندھ گئی ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فتاسو کہ یہ جماعت پکار دا شاغد شیگڑے دعوت ور کی دعوت جلا کور بنج نو پ دعوت سر جماعتوں جوڑی جی په دعوت سره یو قوت حاصلېږي او امر او نهي د قوت استعمال طریقه ده دا چې څو پورې قوت نه نو ته امر او نهي نه څه کولای کېدای شي ډېر علما ما سره په دغه رایه کې اتفاق نه لري خو دلته فرق ته پکې کړو بیا دې دعوت خپل ځان ته تقاضی دي ادعو الى سبيل ربك ادعو الى ربك بالحكمه والموعظه الحسنه دعوت په دوه طریقو باندې حکمت او حسن موعظه حکمت ستوای چې یو خبره کوي او د هغې موقع محل ادراک درته کېدای شي چې دا خبره دلته کولو دی که نه ده کولو دا خبره دغه سړي ته کولو ده که نه ده کولو نو اول علم ده علم نفس ادراک ته ویلای کېږي ورپسې فقه ده چې تا په یوې خبرې باندې علم حاصل کړ نو هغې پسې شاته علت څه ده نو چې علت هم درته معلوم شي دا فقه ده نو دا مجلس به زه په کم وخت کې کوم په کومې لبو لهجې کې به کوم په کم ماحول کې به کوم چا ته به کوم څرنګه به کوم چې بیا په دښې باندې هم ورسره پوه شي نو دې ته حکمت وایي نو چې یو وارې علم وي درسره بیا فقه یې درسره بیا حکمت وي درسره دا درې شوونه چې په چا کې جمع سي نو هغې ته وایي عالم رباني او دا په دې باندې حق د علماو ده نو بیا سیاست هم ولې دغو فاسقانو فاجرانو ته پرېښی ده او د علماو په حق کې مو ناپسندیده ګرځولی ده مولوي صاحب ته خو ډېر شریف سړی تا له سیاست سره څه کار یعنی چې بدماش وي لوچي دا سیاست باغ کوي موږ دا شی عام کولای نو سولې دا عام تاثر پیدا کول دې کې د استبلشمنت ډېر لوی کردار دی
د هر زمانه اسټابلیشمنت دا غواړي چې قوم د هر څه کې خو چې ما اقتدار چلنج نه کړي. نو چې مذهب نه سیاست وباسي نو بس صاحب اقتدار دې آزاد کړ هغه مطمئن سه چې بس دا فلمنځو اختی فضایل به بیانوي د روزو فضایل به بیانوي زه چې د په امن یم بس. نو چې کله پیرنګای دلته وو نو بیا ملا او طالب هغه ته سپک نظر سره وکتل لکه دا په کلو کې کمزوري قومونه اوسېږي دا خدمتګاران او هغو غریبانو په قوم کې څه حیثیت نه وي دا علماو ته هم په دغه نظر وکتل چې دا د معاشرې خلک نه دي د قوم خلک نه دي. چې کله روس ماسه دا 9/11 واقعه وسله هغه نه بعد بین الاقوامي اسټابلیشمنت یو نوی تاثر پیدا کړ چې د ژیرې او د پټکي ملا او د جماعت دا دهشتګرد دي بدماش دي دې ته انسانیت ته دونه خطره ده د دغه تاثر پیدا کړ اوس اوس په دغې وایي. په دې حواله سره د خپل سلسلې هغو ته تحفظ ورکول هغو ته دوام ورکول دا یو ډېر لوی حکمت غواړي. زه خو سلام کوم هغو علماو ته چې په داسې حالاتو کې په داسې مشکلو حالاتو کې په جذباتو کې نه راغلل او امریکای او بین الاقوامي دنیا دا غوښتل چې دا مذهبي نوجوان موږ په اشتعال کې راولو چې دا ټوپک ته لاس واچوي او چې ټوپک ته لاس واچوي نو خپل ریاست سره به تصادم وکړي او ریاستي قوت سره به دا ختم کړو تباه برباد به کړو. نو چې په کومو ملکونو کې ریاست مستحکم وو په هغو علاقو کې برباد به ختم واچول هغه سلسلې ختم شوې. اوس خبره دا ده چې مدرسه ده د تا په لاس کې ده تبلیغ ده د تا په لاس کې ده جماعت ده د تا په لاس کې ده مدارس سلسلې دي دا ټول تا په لاس کې دي. اوس ته ځان رسول غواړي چې زه حاکمیت ته ځان ورسوم چې الله شریعت نافذ کوم مطلب دا چې د قوت هغه مرحله لا پاته ده هغه ته نه رسېدلی تر اوسه پورې لا موږ خو چې یو ممبر اسمبلې ته لاړ شي چې واپس راځي وایي کوم اسلام دې راوړ سره په یو ممبر خو هغه قوت نه حاصلېږي یو خبره کولی شي یو بیدینې ته رکاوټ جوړېدای شي. نو هغه مقام ته موږ نه یو رسېدلی لا تر اوسه پورې او که بیا رسېږو لاره یې الیکشن ده نو په الیکشن کې هغه داندې درسره وکړي لکه دا اوس هم جوړې ده په قومي اسمبلی کې زموږ اکثریت نشته هلته مو سینټ وګاټه په سینټ کې زموږ اکثریت ته هلته مو بیل دغه مخلوق نه سیاست آزاده ول دي د سیاست په حواله د جمهوریت په حواله دغه واقعیات چې وشي بیا موږ د جمهوریت نفي شروع کړو دغه جمهوریت څه فایده او کفر فتوی په لګوو ولې موږ دې ته نه متوجه کیږو چې له دغو قوتونو نه به موږ دا سیاست هم آزادو او دا جمهوریت هم آزادو شي عیل مطابق زندگی تیرو کنه دا شنو ټول موږ ته مخامخ دي.
مج اکابر کی جامعیت وہ سوچو الفاظ اگر استعمال بھی لک تعلیم الاحکام تعبیر مونگ پشریت سرکو تہذیب الاخلاق تعبیر مونگ پا تصوف سرکو تنظیم الاعمال تعبیر مونگ پا سیاست سرکو شریعت طریقت سیاست شریعت خلا رہا تھا چلا رہنی جی حکومت او چلا روی او تیاری نبیا ہم پاگلا رہے سفر گرانی نورانا با پیدا کوئے زرک با دی ایمان نور پیدا کوئے نو اگے دی پار بیا اسلوب دی سفر دا تصوف تھا خوچ بیا پا یوی لار سفر کوی نو باقی که مشکلاتم رازی اگر که مشکلاتم رازی دبرم پک رازی غرم پک رازی جنگلم پک رازی بیا بلش که اگر سر ہتیار هم مضبوط جان سر شور بیجی آگنٹے منٹے با هم جان سر اوڑی چی دا لارکی دا کرو کاوٹ جاگا صفا کم سی دغه لارې مشکل حل کول دا سیاست ده دا به ورسره زده کوي که دغه د نه وزده واپس پر روانه په مخ پهنه څه تللی شي نو چې کله ته لارې کې مشکلات ډبره وهې غر سموې نو چې کوم اوزار استعمالوې نو هغې د کړنګ کړنګ اواز هم راځي شور ورسره که نه ذکر بدا سیاسی ماحول کے لئے شور زیادتی ہے مدرسو بدا تصوف کے دوں شور نہیں ہوتا سا علماء اکرام ناسیو زبا یو طالب علمانا گو دے خبر در تاو کما کہ غلط ہوئے بتا سو اصلاح کو چھ مر دا ریاضت او مجاہدہ دا دول سے استعمال ہو خانقاہوں دے پارا دے تصوف دے پارا نو دا ریاضت او مجاہدہ دا چشنم دا دا دے تصادم نم دا چکل پا مادیت او روحانیت کے تصادم رہے سی پا ہر وقت کے بیا روحانیت غلبه ور کول او هغه د پارا مش کول بیا هغه ته موږ مجاهده هم وایو ریاضت هم ورته وایو یعنی دی اندر مادی کثافتونو په ځای باندې روحانی لطافتونو ته ځای ور کول او هغه ته غلبه ور کول دا جنگ وی موږ خانقاه ته ځو شیخ ته ځو هغه په خدمت کې حاضر ورو سرونو مټټ نیولی اللہ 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 ذکر کو کوشش مداوی چپ مشک اندر چکم مادی کثافتونه دی دا مادی کثافتونه پر روحانی لطافتونه مادی بدل سی دغه محنت تکن او سیواری مش پدی پویسلو چه ریاضت و مجاہدہ دی مادیت او دی روحانیت ترمند تصادم نمده او تصادم کی دی روحانیت دی غلبی جد و جہد دا ریاضت و مجاہدہ دا نو لشکر آسے چھے جمعیت علماء اسلام کے سوچ پہ ہوکو جہاد ستوائی ہر حق محنت و جد و جہد چھے اعلائے کلمت اللہ دے پا رہی اب جہاد بلے کیش ولی جہاد دا سی و شاہ ندے چھے اگر تمہر لارکانو دے اسلام نے بولو
احکام دی اسلام نه بوله نو په مختلف ماحول کې د هغې طریقه کار مختلف لمونځ خو چې په کوم وطن کې په کوم حالت کې وهغوی لمونځ لمونځ ده لیکن جهاد په کوم علاقې په کوم وطن په کومې زمانې په کوم ماحول کې نو د هغه ماحول سره مناسب فلسفه حکمت او د هغې طریقه کار جوړول چې اسلام په مخ بوزنم هغې دپاره محنت وکړم غلبې دپاره محنت وکړم دغې ته به موږ جهاد وایو او موږ اکابرو دغه تعبیر کړی دی حضرت شیخ الهند دغه تعبیر کړی دی چې اوس عدم تشدد لار واخلې دغه جلسې جلوسونه اجتماعات دا هنګامې دا د موږ جهاد ده اوس چې اوس چې یو سړی په جمعیت علماء اسلام کې شاملېږي او نیت اعلاء کلمة الله نو دا روحاني مقصد شو کنه اوس مقصد روحاني ده او جمعیت علماء اسلام کې شامل دغه دپاره ی خو کوي انتخابي سیاست نو چې انتخابي سیاست کوي نو ته به اسمبلی ممبر جوړ سي نو چې اسمبلی ممبر جوړ سي نو هغه نه به په حکومت کې راسي نو چې په حکومت کې راسي نو د ملک وسایلو باندې تا ته دسترس حاصل سه چې د ملک په وسایلو باندې تا ته دسترس حاصل سه نو د ملک هغو وسایلو سره د عوامو حاجتونه وابستئ نو یکدم به عوام په تا باندې حمله کوي هجوم به کوي صاحب د ما دا مسله ده بیروزګاري مې ده او زوی مې نوکر کاو اسپتال راته جوړ کاو سکول راته جوړ کاو سړک مې نسته او بجلی را کاو دا هغه مادي ضرورتونه دي چې وسایل تا په لاس کې دي نو خلک به خامخا تا ته منډه راوي ته سیاست مه کوه په جومات کې صرف دم درود کوه قسم ده څوک درغه چې ما ته بجلی را ورکړي لمبا زوی نوکر کا څه در باندې کوي اوس دا مادی حمله ده پتا باندې اوس وجه هلته د مقصد روحانی ده دا هجوم راغی پتا باندې دا تصادم سو اوس په دغه تصادم کې چې ته هغه خپل نظریاتي مقصد هر وخت غالب وساته او هغه بالکل متاثره کیږي نه کار مو وشو که نه وشو خو چونکې د جمعیت کې دغه مقصد دپاره دا جنګ به جاري ساتم شي نو بیا ته یو مخلص کارکون یې تا مجاهده صحیح روانه ده او که چېرې اغراض په مخ یې وړلې او هغه اعلاء کلمة الله روحاني مقصد مغلوب سه هغه ترجیح ته ختم سوې تا والا نو بیا خو نبی اسلام فرمی ان اعطی رضی و ان لم یعط سخط تعس و انتقس و اذا شیك فلا انتقش تعس عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميصة إن أعطي رضي وإن لم يعط سخط بخو بيسو بنديت كما فادت ملاوس خو بيا رازية كما فاد نسي ملاو بيا خفاسي يبدو جميعت في سكم جمع دور يو كارنا كيجو نديم عن المادي مقصد غالب وقتت لكن دا مادیات بالکل د روحانیات په منځ کې تصادم شکل باندې په داسې انداز سره پیش کول چې مقابله عدم بالملکه سي چې یا به یو وي به بل نه وي دا هم غلطه ده ځکه چې مادي شیونه هم کله واري د تزکیې ذریعه ګرځېږي الله رب العزت فرمی وسيجنبها الاتقل الذي يؤتي ماله يتزكى اس مال ور کول مال خو مادي شاید جی لیکن سب تزکیه ده کنه ده خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها مال ده مادي شاید ده لیکن سبب د تطهیر او تزکیه ده کنه ده نو داسې هم نه چې دنیاوي کارونه به موږ بالکل سره حرام بولو ته جمعیت ته دې لپاره راغلی چې تا ته به زه نوکر کوم
ته جمعې ته د دې لپاره راغلې تا ته سکول جوړوم دا خو حاجتونه دي د خلکو ضرورتونه دي چې ته یواری سیاست کوي او د اقتدار مقام ته ورسېږې چې په وسایلو باندې تا دسترس حاضر دي خلک به خامخا تا ته راځي او ځکه نبی علیه الصلاة والسلام فرمی ان لله خلقا خلقهم لحوائج الناس يفزع الناس اليهم بحوائجهم هم الامنون يوم القيامه الله تعالى يوم مخلوق اغهم چې خلق حاجته لپاره پیدا کړل او خلق په حاجتونه اغه طرف ته ور منډکې وردی چې کوم د خلق حاجتونه پوره کوي او د خلق په مشکل کې هغه سره ملګرتیا کوي هم الامنون يوم القيامه قیامت پر باندې خلق عذاب نه محفوظ دي ان لله من اذا اراد الله بعبده خيرا يصرف حوائج الناس اليه الله يكون بند سرا خير اراده وكي نو ده خلق ضرورتون ورته متوجه اذا طول مستقبل اكابر من الاسود ده سلسله طول ده غير من الاسود او جامعيته ده طول سلسله شلوله لیکن زمانے بدلی جی او حالات بدلی جی ترجیحات بدلی جی نمر سے قسم قسم خبر و دماغ کرا جی تو اسلام واڑے کا جمہوریت واڑے اللہ کا پھر اسلام پھر جمہور کا تقابل دکلا دا خدا سے تک کہتا ہوا ہے کہ اسلام واڑے کا خلافت واڑے دا خدا سے تک کہتا ہوا ہے اسلام واڑے کا امارت واڑے اسلام غواړي که صدارت غواړي یو نظام حکومت ده یو په نظام حکومت کې قانون ده په نظام حکومت خو توسو ده او په ډیرو اجتماعي امورو کې ملي او قومي امورو کې معاملات قوم ته تفصیل شوي دي چې دا معاملې تاسو په خوره طے کوئ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے انتخاب پہ وہ طریقہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ انتخاب پہ بڑا طریقہ حضرت عثمان انتخاب پہ بڑا طریقہ حضرت علی انتخاب پہ بڑا طریقہ خلافت راشدہ کے ہر خلافت انتخاب لے بلن مختلف تھی ان امور مفوض دی قوم تھا دیکھ زمانے خلق تھا نو په پاکستان کې موږ حضرات یو لار اختیار کړی ده لفظ جمهور دا د اسلام اصطلاح ده او ټول نه زیات د جمهور اصطلاح فقهاو استعمال کړی ده لیکن نن موږ کوم چې جمهوریت وایو خلک معنی کې ډیموکریسي او ډیموکریسي معنی عوام کی حاکمیت نو حاکمیت خدای الله ده عوام کی حاکمیت څه مطلب چې نو که عوام کی حاکمیت هغه د مغرب او د یورپ تصور وي نو بیا خو مسترد ده بیا خو هیڅ حکومت قابل قبول نه ده نو په هر ملک جمهوریت خپل یو نظام ده په امریکا کې خپل نظام ده په ایران کې خپل نظام ده په برطانیه کې خپل نظام ده په هندوستان کې خپل نظام ده او نظریه دا ده چ قانون به جوړی دي د معاشره په خواهش نو که معاشره خواهش وکي چې نر بلنر سره نکاح کولای شي نو دې قانون جوړ کړي چې دا راو په ډېر ملکونو کې ستا لیکن په پاکستان کې چې کوم آئین لیکلی ده هغه کې لیکلی چې حاکمیت اعلی به د الله رب العالمین وي او موږ به خپل انفرادي او اجتماعي زندگی د قرآن و سنت تعلیمات مطابق تیرو او د عوام منتخب خلق به په مختم ځکه د الله د نیابت فرض ادا کوي دا قرارداد مقاصد کی دی او بیا لیکي چې اسلام به د پاکستان مملکتی مذهب وي هر قانون به د قرآن و سنت تابع وي او قرآن و سنت منافی به یو قانون نه وي دا شای چې پکې راغی نو دینه خو معلومه ده چې مغربي جمهوریت خو نشه موږ د خپل پاکستان د ماحول او د قوم د عقیدې مطابق
قرآن و سنت بنیاد وغیرہ ہو جی اس کا ہر چو اکثریت یو معاشرہ ہر سو واڑی خوچ آئین سو پر دا ٹکی لکھلی تر ہوگو پر دا ٹول شنو بے معنی اس عمل کا ولی پدے باندھ جی عمل نستا پہ باندھ نو کہو سڑی کلمہ بھی لی او دے پدین عمل نکی نو تے کافر ہوتا ہے او کوشش پکوی چی اصلاح ہو کی دعوت ور کے نماز تے اور مخ کے روزے تے اور مخ کے دین تے اور مخ کے نو اجتماعی طور پر مملکت ہم عمل نستا نو عملیت طرف تا جد جہد کول و محنت کول دا زمواری پتا دا تکفیر تا خویوالا گرسا تا کم جد دا فلسفارال جی اسلام یا جمہوریت جمہوریت خویو نظام دا نظام حکومت پتا نظام حکومت کے با شریعت قانون وی خلافت یو نظام حکومت دیکھے قرآن و سنت قانون بھی جی خود چونکہ دغا اصطلاحات دے حکومت پہ حوالے باندھے پہ اول زمانے کے ہو پنن زمانے کے دغا اغا اصطلاحات زاڑے چکم دا متروک سلل نوی اصطلاحات وجود پیدا کر تو دمر توسخ معاشرو کے بھی پہ انسانیت کے مرد دمر زمان نا دورا بند کری دی جی لہجرے نا بار نوزو دکھا مرد حضرات وائی چھے دا شریعت و طریقت و سیاست دا چی سر جمع کنو اسلام بجوڑی جی اما والی دی سلاسہ دی اسلام دی پارا کہ خالی شریعت و او طریقت و سیاست معاون نو نو دا تنگ نظر پیدا کی او چی طریقت وی او شریعت و سیاست معاون نی نو دا بے رہبانیت پیدا کی بس چھ خان خواہ کیے اجرے ترہ نوز دے بیا پہ اجرے کے بیا پہ اجرے کے راٹولی دے اور راٹولی دے اجرے کے دکھرے نہیں سر وہ دکھرتا نیولائی بس پدقی کے باقتا ہے دا رہبانیت تا نزدے ماحول دا اور اسلام دے رہبانیت خلاف تا چی آخو لب اجرے نوزی کور تا کور نوزی محالے تا محالے دے موزی شہر تا شہر نوزی سہرا تا سہرا نوزی غرو تا پس مندرون بان حکومت پہ غرون حکومت طول پھیلاو کیجی ولقد کرمنا بنی آدم وحملناهم فی البر والبحر ورزقناهم من الطیبات دا فلسفہ دا قرآن کریم ذکر جدا تش سوپی نا پر شریعت خبر ہے نا پر سیاست خبر او چھے صرف سیاست بھی اور شریعت و طریقت معاون نہیں بیدا تکبر پیدا کی نا سیاست دان بحث چی بھی تاڑیر متکبرین ہوئی مرے ہدایر و شریعت نرحیم نہیں آسلے دیکھ طریقت نہیں ہے تش پر مادیات و بانی یقین لدیا صرف اقتدار و حکومت و منافع و دزان رسلی دیکھ تکبر پیدا کیش اچھی دا ٹور سر پر لگڑ بھی دا اعتدال پیدا کیش پر روش کے اعتدال پیدا کی پر منحج کے اعتدال پیدا کی مستدقا مقصود دا دا جمعیت علماء اسلام آغا مناحج دی کہ آگا کابیرون مرسل منتقل سے بھی نو دا یو سو مجلسونا ما پر ذہن کے ہو ما اشتاس خدمت کے ہم ظاہر کم کہ دیشی دے علماء پدیبان تحفظات ہوئی نبی ہمیں چی پر خبر کی نو یو خو لفرقواریت نظار وزغور ہے جمعیت علماء اسلام ندوغ شوئی نظار نظغور لی دیش تو برا ماحول پر مربان تیارت لئے دا شیعہ و سنیہ برگنا قتلنا او مرش پر ماحول کی دا ماحول بہت مرش پر ماحول کی جوڑے دیجی لیکن جمعیت علماء اسلام زان نم پہ اولاد پا وقت کی مشکل عبور کر تکلیف رائع پر مربان دیجی مرش معطل تو پا وقت کیجی لیکن مرش اگو سر مفاہمت پر دق انداز منحج باندے نکاو خیر اگر ماحول ختم سے بیا جمعیت تو بیا خلق دی اگر ماحول جوڑ سے واپس دوبارہ ما تاستا عرض دوکا چھ دغا فرقہ واریت فرقی خمرنو سے ختم ہو رہا ہے خوصی جو خوی ہو جائے فرقی خلا پھر دے اندو بدل دو اسی جی عیسائی بہم دل دو اسی جی سکھ بہم دل دو اسی جی شیعہ بہم دل دو اسی جی بریلائی بہم دل دو اسی جی اہلی حدیث بہم دل دو اسی جی
نو موږ خو جبر نه سو کولای په چا باندې چې ته دا خدای او بدله کا. لیکن که موږ اختلاف کې نرمی پیدا کو او دا دما احترام ساتي زه دغه احترام ساتم دا دما لحاظ ساتي زه دغه لحاظ ساتم دا شوی نرش په اعتدال کې وي سره او په امن وي سره اصل شای خدا خدای شو. اس جمعیت علماء اسلام نن سیاسی جماعت تھا سبا تا تا حکومت پلاس دارا گیا پاکستان نظام تا پلاس کرا گیا او تال حکومت نا مخ کے ہندو سر پرے کے او جی سکھ وا سر پرے کے او جی عیسائی وا سر پرے کے او شیعہ مڑ کے او بریلائے مڑ کے او داؤ کے او داؤ کے چکل سبا تا حکومت رائے سی بے بت دو خلق سر سے چل کے جی دوی چې کوم په پاکستان کې شهري حقوق دي او حقوق سره به تر کېږي نو اول نه ځان ته دوره اعتماد پیدا کا چې غدا اطمینان وي چې دا خلک سبا په اقتدار کې راتلل دا به ما د حقوقو تحفظ کوي دا نن هم ما سره پر امن اوسېږي او خلکو سره بدي کوي چې کوم خلک دغه حالات پیدا کوي نو دا منهج حاصلول نور معروضي مسائل دي په فاټه باندې چې کوم صورت حال تاسو برداشت کو تر باندې تیر سره اوس لا در باندې تیریږي مخکې خو فاټه یو شناخت و چې دا فاټه ده او دې کې اف سی آر ده او دلته پولیټیکل ایجنټ ده او دلته خاصدار ده تحصیلدار ده خلاصه خبره وا اوس نه خو اوس څه شایې تاسو نه دی یو څه د بلې سوي نه کومستا ان پولیټیکلیستا پولیس مونستا اوس خاصه دار خو د کوم سړای وي کوم په نو کرے کې یو برخې هغه ورکی بیا دلته یو ټوپکې باندې کې دی باندې یو شای لګې دلای بس به دا خاصه دار شي اوس پولیس وو دی ورا غوسه ده اوس ده نه د پولیس طریقہ نه څوک منی پټواری مونستا لینڈ ریکارڈ نستا اوس چکل لتا سو بندوبستی سوې او نظام بندوبستی نه ده نو شپږم نکته ما چې کوم د پیرنګانو هغه زمانه کې مزه کاله اٹکړې وي هغه جایدادونه روان دي اوس قومونو په آباد دي په هغه باندې دا چې اوس ته قومونو باندې تقسیم وي یو هر دور مړ په وکي چې لښمر نه وتلای شي او نن په دې وخت کې چې کوم فساد په فاټه علاقو کې د قومونو تر خپل منځ روان ده په تاریخ په قومونو خپل منځ سره دور درګونه نه کړل کوم سره روان کیږي یو بل مړوي سره دا غره تا دا دا غره ما دا دا خوره ما دا دا تا دا اور کارو نستان او بیا انتظامیه مو تماشا کوي نن په هر ایجنسی کې دا مشکلات پیدا دي اوس هم وخت ورونو جمعیت علماء اسلام باید چې دا زموري ځان ته واخلي چې نن یو تجزیه جوړه کی خپل ما مفتی صاحب سره خبر کړی ده چې راسي چې کسان کښېنو په دې باندې چې وڅه دا څه وشول اوس په کوم حالت کې یو سبا مستقبل دې مشته ده چې په دې باندې یو تجزیه ولیکو چې دنیا ته خو وړاندې کولی شو چې ورسره موږ دغه حال جوړ دی ولې نن د ګلګت بلتستان آبادی له 15 لاکھ نه واخه تر 20 لاکھ پورې ده هغه ته صبح حیثیت ورکوي ته او د فاټه مجموعی آبادی 1.5 کروڑ نه زیاته ده هغه ته وایه په صبح کې ځم کوي هغه ته صبحی حقوق نه ورکوي نو داسې بې مخه کارونه کړي دي او چې چا په دباو یې کړي دي ولې کړي دي دا ټول تاریخ ماته معلوم دی چې پاکستان جوړ شوی دی یو مسله موجوده ده
او په اسمبلی کې ته ترمیم کوې په بحث نشته په بحثه فاصله موږ وو نو اشرف سره اتحادیان دومره کلک اختلاف مور سره وکړه چې ما ټول تقریبا ریکارډ پد پروت ادم نارې ورته کړې چې صد نن ته قبایل سره کوي دغه به هندستان کشمیر سره کوي او د کشمیر سره وکړه فاټ سره تا کوم احسان کړی دا تا ویلی چې زه بهر کال سل ارب روپے ورکوم سل ارب لسو کالو پورې یعنی 1000 ارب روپے ورکوم یو انا دنده ورکړي نرم پټي خان چوک باندې بیٹھنی ناشتي او مشته معاوضه لاندې راکړي دا خو شخصي معاوضه دي هغه سل عربه علاقې ترقی دی پاره سړکونه به وي هسپتالونه به وي سکولونه به وي یونیورسټۍ به وي د قبایلو زندگی معیار بر سټل سره برابر وو لس کاله په هغې لګېږي ما چې لس کاله پاره تا خپله موده ورکړې ده بیا په تا سخته سرچینه نه کوې یو امداد نشته ورسره چې پیسه نشته شش کال په کار وو شش کال چې هر کال کوم فنډ کې اضافه کیږي په هغه حساب باندې شش کال دا په کار وو چې فوج ته 11 ارب روپۍ ملا ہوا ہے لیکن فوج ته 5 ارب روپۍ ملا وسی دي ولې چې پیسه نشته نو معیشت خو نن بنیادی حیثیت لري معیشت په معاشرت اثر اچي معیشت په تهذیب اثر اچي معیشت په ثقافت باندې اثر اچي معیشت خو اساس دن سبا په دغه حالاتو کې حضرت چې یو څه موږ سره دغه چیلنجونو سره مخامخ یو لدا سه نا اهل حکمرانانو سره چې هغو ایجنډا یا خود ختم نبوت قانون ختم اول وو یا د اسرائیل تسلیم اول وو یا مدارس و خاتمه وا لکه اوس مولی دل چې د وفاقونو په مقابله کې نوی وفاقونو منظوریانه ورکړه کنه کړه اوس په تاسو کلو ته درځي په هر مدرسې چې ته به ځوند پتھر نه تیرې چې په دغو وفاقونو کې به ځان الحاق کوي وفاق په فرشته وي چې دا دباو به درباندې راځي په ټول ملک گنی بابا حساب کتاب در ناخلی مشکلات بدت پیدا کری رتن خان دل کمر آوڑا استاد جی سوکتا خاندان سے شاید رشتے سے دی وغیرہ وغیرہ پدا سے حالات ہو کے دے خلق سرا پدا محاض بانے مر مقابلہ اکھڑلا چاہا کم دوی نیت و چمور مدرسے پر خپل کنٹرول کے واخلو ما تے پر خپل ویلی دی چمور بہر مدرسے کے سرکاری دو استادان درکو تنخواہ پر مر ادا کری موش په پیسو باندې ما دا خو به تا مداخله تر ونه دا خو موش کو مته به نه کې زه شی وره شلو سدان ته تنها ور کوله سم به دوی ستا ور کوله سم بیا چې ته ما ته دوه استادان راکې دی هغه تنها 35000 وی 40000 وی او ما سره زوړ خپل استاد هغه په 10000 په 12000 په 15000 گزاره کوي خو چې کال تیرې خو ما ته وایي ما سره کاری کا خام خواه خلی که برازی دیکھ ناکام اصول دا خلق او سی خپل نوی وفاقو نا جوڑ کردی نو دا چل خو مدرسو پر مقابلے کی مشرف ہم کڑا ہو ماڈل مدرسے جوڑے کردی دیکھ بہو جدید علوم بھی او دا سی بوی او دا سی بوی اگر انجام سا دغه وفاقو به انشاءالله دغه انجام ملایانو ته به ویل لس زره روپۍ موږ اعزازیه ورکو تیر حکومت کې هم دغه لالچ ورکه خو علما مستره دي کړلې اوس بیا ورکې دا لالچ انشاءالله اوس به مستره دي د دوی په دغو پیسو باندې موږ زندګي نه تېرو حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمه الله به ورته فرمیل وایي دا طالب ولې تره تازه یي داود النبي عليه الصلاة والسلام دعاء دوطا نظر الله امرأ سمع مقارتي فوعاها وأداها كما سمعها فتاصل النبي عليه الصلاة والسلام دعاء دوطا
یو پلار دو زمن یو طالب یو کلی کی یو بوی اگر خړ پړوی طالب تر تازه ای اگر تر تازه کی ته الله پاک ور کړی دا او د نړۍ سره دعا قبول کړی دا پاک دا خپل تر تازه کی مخرا په وای ان شاء الله په غریبی کې غیرت شد تر دې چې پیسې دې جیب وډه کوي به غیرت مزان به غیرت کوورته چې درې شوی الله په لاس کې دا بنده ته وکړه حواله کړی نه دي ډېر شوی کو اختیار الله بنده ته ور کړی دا کنه لیکن درې شوی الله په لاس کې ساتل دي یو حیات او موت دې کې بنده هیڅ دخل نشته یو عزت او ذلت په دې کې بنده هیڅ دخل نشته ایو رزق او تنگستی دا دی الله په لاس کې نو بیا زه ولې دې خوشامدی کوم ولې دې په قدمونو کې زه پروت یم پیښه شه د ماته حکومت میں ملاؤ سی مات میں عزت نہیں اٹھتا رہا بس اٹھتا رکھو قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء دو مضامین دی یہ دی بادشاہی یہ دی عزت دو مضامین دی ادا دوار مضامین ماتو محتو فلائی دی اپا ماتو محتو رکھ مغیرت ہوگا نہیں نو بادشاہی زان لشائی دا عزت زان لشائی دی الله قادر ده چې دواړه درکې الله قادر ده چې دواړه نه درکې الله قادر ده چې یو درکې او بل نه درکې نو مال عزت ته اقتدار ورکړه خو عزت یې حسین ته ورکړه اقتدار خو یې موږ ورسره ده خو دا څه ښه نوم یې ګټلی ده چې ټول قوم پر پیغور ده دغس عزت اقدار مد اللہ وسط اللہ تعالیٰ دے خدے کی برکت و شبی تاسو قبائلی جمعیت اللہ تعالیٰ نور مضبوط کی اور قبائلوں کے دے اللہ تعالیٰ امن راولی سلامتی دے راولی اور ٹول پاکستان حفاظت اللہ تعالیٰ وآخر دعوانا الحمدللہ.